ځکه چې زمونږ په دې کې پکې کې د سپین ږیري سپین روبي عزت نشته دی نو زمونږ غوندې ځوانانو بس عزت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم تاسو ټول به خیر جنما خطر وي چېرته کې هم وي الله مخاط آباد او خوشحاله. زه همیشه لپاره دا خبره کوم چې ظلم کوه د خپل ظالم سوچ پر رګونو باندې. اے قسم دی نالت چې ستا په دې سوچونو باندې ملګرو یو شارټ غوندې ویډیو دی یو شارټ غوندې کلپ دی دا در باندې ګورم او بیا راځم په دې ویډیو کې یو څو خبره کوم. پلیز دا ویډیو تر آخره ګوره. څنګه دا ویډیو کته یو سپای ما دی هغه پټک بازار کې یو سپینګره او سپینګره مشر هغه پټک بازار کې بیت کوي دا بده وایم که پس کده نه غلطی مشي وو نو په کار دا چې هغه معاف کړی دا نه چې ترانی سره پټک بازار کې بیت کوي نو ملګر دغه ویډیو ما سره شیر کړ چې کم اس کم موږ دا وکړ دي چې موږ د خپل مشرانو بلکې وایي د خپل مشرانو نه زمون په چم گاون کې چې داسې سپینګری سپینډرو بي په کار چې موږ هغوی له عزت ورکو ریسپیکټ ورکو الم کې چې غریب هم وي نو په کار چې موږ هغوی سره مشرانو د خپل مشرانو په تور باندې وګورو چې زمونږ هم په کور کې مشران دي موږ د هغوی په نظر باندې وګورو ځکه چې زمونږ په دې کې پکې کې د سپینګری سپینډرو بي عزت نشته دی نو زمونږ غوندې ځوانانو بس عزت پاتې شي دوی ته اړیا نیم زمونږ د سپینګرو سپینډرو په دې کې پکې کې عزت نشته دی نو زمونږ بس عزت دي ځکه خو زمونږ د کې پکې ترقي نه کوي کنه چې دلته موږ مشر تر مشر په نظر نه ګورو او کشر تر کشر په نظر نه ګورو بس چې چا پکې څه وښکړ چې بس هغه ټیک دی راځئ چې موږ ټول یو ځای شو د دې مشرانو د دې سپینګرو ډکو خاطر وکړو بیا خدای پاک فرمایي کنه چې دې سپینګرو سپینډرو د ډکو نه چې کوم مال حیا راځي نو بیا ولي بیا ولی موږ دغه سپینګرو سپینډرو به بیرې کوو حالانکه دا غریب دی د غریبي کونه سره تعلق ساتي خو د چا پلار به د چا تره به چا نیکه به بیا ولی موږ هغه په ډک بازار کې داسې بیرې کوو راکا کوي ملګرو نن پلار خپه دی ورور خپه دی تر خپه دی د سوجې نه خپه دی زمونږ په منځ کې چې کوم موبایل لاوته دی ټول کار چې کوم دی وران کړی زه به دا وایم په دې موبایل کې موږ ته فیسبوک آن دی ٹک ٹاک پکی آن دے یوٹیوب پکی آن دے پب جی پکی آن دے انسٹاگرام پکی آن دے واٹس اپ پکی آن دے صحیح نا دی موبائل زمون پر مز کی کم حیا وا گئی ختم کڑا صحیح نا نن پلار د وین خپ دے زویر پلار نہ خپ دے تر دورا نہ خپ دے ورارا تر نہ خپ دے ٹول بخپل مز کی بیت پاک شیا سچ راغلی دا خیر راغلی دی زمون دا بربادی دور پارا خو کم اس کم مونلا پکار دی چ مونگا ها خبر سیٹ ٹپو ادم شرانو خپل مشرانو قدر شروع بلکې خپل نه کم چې زموږ په چم گاون کې خلک دي بلکې پردو کې دي نو موږ دا وی قدر شروع کو دا غوږ می عزت شروع کو یو د نو موږ ته لازم شیر کوي ان شاء الله کوشش وکړو چې نو ویډیو غوښتل تاسو ته هم په دې ټاپک باندې لازم شیر کو دوباره تکوي ډیر نه دلا پمان.